روان یو او ډیر خپل نظارې دي قدرتي وړو چې تاسو سره شیر کو تاسو کته شي ډیر خپل ډیر زبردست ماشاء الله یا کته وادي ده بونیر نہ سوات تا بہو سینٹر کی ہو تو کڑا کڑ پہ لار باندھی چکم دن اچت اچت دنگ دنگ برونا تسی بھی نہیں او کتا غر پلمن کی وادی باغی کی خلق پاتی کی گی We are on the way from Buner to Swat. Oh.
السلام عليكم جرانو مينوالو زيوم وبيت خان ستاسو دا يوتيوب چينل دا طرفنا چي نومي دا ويلج ويلوغز دي تايم كي مونغا بونيرم نور كيو او يو غر ترا ختليو بلکه نورم بار ډیر زیات قرونه دي او ډیر خوله ډیر پورم نه ډیر دغه موسم دي او دا دا کلی او دا هدایت خان دي ډیر مننه جی تاسو جی مونږ ته لک ډیر د دې باره کې سوای چې دې ځای ته سوای او دا زموږ کلی هم نور نوم دي ها جی دا دې ورنو په لمن کې موجود دي تاسو یې مها مها ها او بیا خاص کړه موږ کوم ځای ته راغلی نو دې ځای ته تنګي ویلې شي ښه تنګي او نو دا زمونږ د کلي سره چې کوم مطلب ټچ غرونه دي دې نه څوک لرګي واښه وغیره دا وړي دلته کې جوار موسم کې شادوګان هم ډېر زیات دي نو بیا په دې موسم کې چرته لړ شي په دې موسم کې خو جوار موسم کې اوم یې خبرې او جوار موسم کې دی چې وګړه پاره کتره کوي جوار خرابې مه وګي مګي دي شو کې ارامي ته خو غي ډېر کی ها نو هغه د پاره راکوزي کې او دې وخت کې لک اوچتي او نور تاسو مونږ ته د دې غرونو باره کې لګو ډیټیل وایي چې یاره دا غرونه د حکومتي کستاسو یې کدا سي حسابي اصل کې چې کوم تان کته زمکې نه خو دي خلکې او دام دي خلکو تقسیم کړل خو لکه مطلب دا لیګلی مطلب ستا په دې باندې قبضه نه دا په دې خلک چې مطلب یو بل لور کې بل بل لور کې یو بل ناخلي په خوانه غا سلسله روانه استام یو بل ناخلي مطلب دسی هغه کاغذي کاروي نه کوم چې زمکې صحیح ده صحیح ده او جی او بس دا خو چې کوم دینو ډیره خولې نظر دي او زمونږه د یوټیوب چینل بارہ کی بتاو سوائی دا ویلیج وی لاگز بارہ کی ماشاءاللہ ماساسو چینل لیگل لیدل دے او ماشاءاللہ خم معلوماتی ویڈیو گانے وکی تاسو آگے کی ایڈٹ کڑی میں آگے کی تاسو مطلب خلق تین دیر خوندو نا تاسو سبسکرائب کردے دے ماں بلکو سبسکرائب کردے دے او بلکہ دیر خلق سبسکرائب کردے انشاءاللہ امید ساتھو چی نور بیم دیر خلق سبسکرائب کردے دیر امانے نجی دیر امیر بانی او بس دا غشان خبر دا چی مونگا با وقت تر وقت تاسو تا دا ویڈیو شیئر کو دا کته شي تاسو ډیر خولې ډیر زبردست نظر دی او خو خولې شین اسمان دی او بس اوس کم دی نو زه تاسو نه اجازه غواړم د الله پامان